بسم الله الرحمن الرحيم. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. دا سورة النساء دویمه حصہ وا دی دویمه حصہ کی احکام ذکر کول د پاره د مل د حاکم او مشر د پاره او زمن کی ترغیب و اطاعت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تا او تخویفات او زواجر او اجازه چې مخالفت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کو إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق. دا دې نه بیان دا خلقو گئی چې کوم خلقو سره جنگ روان دي جائز نه دي. واه مختلف قسمه خلق دي، یو ته معاهد ویل کیږي چې لوز سره شوی چې یو بل ته بسنه ویو. په معاهد کې عهد او لوز چې شوي دا دوه قسمه دي. یو هغه دي چې د هغو دپاره ټیم مقرر وي، او یو هغه دي چې هغو دپاره ټیم نه دی مقرر. د کومو دپاره چې ټیم نه دی مقرر هغو حکم هم سورۃ توبه کې ذکر کوي چې څلور میاشتو پورې به ورته انتظاري، او که ټیم مقرر نو هغه ټیم مقرره پورې به هغو سره ظلم زیاتی یا جنګ تعدا به په هغو نشي کېدی. دویم قسم خلک دي مستامینین چې هغو امن غوښتلی، نو د هغو سره جنګ کول دام ناروا او ناجایزه دي. سو پورې چې په خپله هغو هغه امن نه مات کړی. زمون ملتا انګریزان امریکنیان به راتلل، او په دې سیکلو به سوارم د پېښور نه به روان شو چتراله پورې ګیلګي ته پورې به تلل لغړ سغړ. چا ورته غږ نه کوو ځکه امن ورته د مل سره غداری او دشمنی ښکارا نه کوله. اوس هغو امن په خپله خراب کو، هغه معاهده کومه چې وه د هغو سره د امن نو هغه په خپله ماته کړه. اوس دې راشي که نه ځه پرور څه چې په جیز کې خو دې لاړ شي دي، او پته یې ولګي چې پلان کې ځای کېږي پته یې ورته ولګوي چې څه سره کوي دا ولي او نوم یې په مسلمان د دهشتګرد کې خودو. او داسې ټکی دی چې هر سړی تې نه یېري چې دا لاسي شی دی، دا لیبل پرې ولګو د هر سړي په خوله باندې دی، او د هغه شي تعریف نه کوي چې دهشتګرد څه شی دی. دهشتګرد تعریف دا دی چې ښایسته ږیره یې د سنت مطابق پرېښي، پنځه وخته مونځ کوي،
شریعت او اسلام پوره مني او کوشش کوي چې دا شریعت او اسلام څنګه ځان کې زراولم د سړي په ټول کلی او محله کې په ټول ملک کې په هر مسلمان باندې دا شریعت دا قاعده ده شریعت او کده شالګر چې دیو چاته وي مقصد یې څوک دی چې څوک د کافر دشمن دی او کافر وایني کافر ته مخې ته ودرېږي دا د شالګر دی او نوم یې دا ورکړلی چې انسانانو سره دا کوي نو د ټولو نه لوی دهشتګرد همدغه خلک دي چې برناخه مسلمانان په خپلو کورونو کې زنانه او ماشومانو په هغو بماریانې کوي او وژني موږ به تاسو ورته ویلی شو د دې نوم هغه شی جوړ شوی دی لکه څنګه چې زموږ ملکې آل سنت والجماعت ځان له مشرکانو نوم ایښی دی ته چغې زورې وهه چې دا تاسو آل سنت نه یې هغه موږ یو بس چې نوم اخلي نو امام آل سنت هغه د دې ابامل هغه یادی دا امام آل سنت دی وي او موږ آل سنت والجماعت یو آل سنت خو دې ته ویل کېږي تعریف یې پېژندی چې آل سنت څه ته ویل کېږي واما آل سنت والجماعه فيقولون كل قول وفعل لم يثبت عن الصحابه بوه بدعته اهل سنت والجماعت دا دي چې هغوی هر قول او هر عمل هر خبر او عمل چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د صحابو نه ثابت نه وي او یو انسان یې کوي او صحابه ورته وي دا بدعت دی دي ته اهل سنت وي اوس که دغه تعریف وګوري نو هغه مونږ یو او که د دوی دا تعریف ورته وګوري چې د شرک او د بدعت او د اچارو کټوي دغه نه اچار جوړ کړي او دغه ته اهل سنت وي بیا هغه دي دغه شی دی اوس او هغه زموږ استاذ په دې ملک کې همداسې کېږي کله کله مور او پلار یو بچي د نوم تورخان کېږي تور ورته وایي د ډېرې مینې نه هغه ډېر ښکلی باجوړ کې ملګری هغه ډېر زیات ښکلی و هته مې تور ویلې ما ته دا تور ولي وایي ته خو ښه تک سپین سوري بس وایي دا راته د وړوکوالي نه ویل دی نو دا تور او تک تور به یو هته سپین دادا او سپین لالا به ورته وایي دا سپین دادا او سپین لالا چې ورته کور ویلي د مینې نه او د ادب احترام نو ټول خلک سپین لالا وي دلته زموږ سره دېره کې وو تک شین و او خلک ورته سپین ویلي نه مېږ ته شین وایي سپین نه دی شین دی تاسو ورته سپین وایي شین ورته وایي نو برابر دی دغه نوم دغه شان دا د شتګر چې هغو په چا کېښود دا نوم نو دا هغو دومره د خولي بواسر سوا دي چې دغه خوله باندې بیا زوم او تو مسلمان هر څوک هغه ته د شتګرد وایو بس او دا حال دی د مسلمان د خپل دین او د اسلام نه مسلمان دومره بیګانه او ناخبره دی چې په امریکا کې چانده کېږي د دې مسلمان خلاف چې دا کوم چې ما درته ویلي چې ښایسته ګیره پرېښې ده د لمونځ او دس پابندي په اسلام باندې د خپل وس مطابق عمل کوي او نورو دوی تاسو بیا عمل کوي د دې د لپاره په امریکا کې چانده کېږي زموږ استاسو د مسلمانانو بچي پکې چانده ورکوي او دا والی او دا دې د شتګردو خلاف مونږ څه کوو وي مونږ هم چانده ورکړه د شتګردو خلاف معنی مونږ هم د دغه مسلمان خلاف یو مونږ دې چې غوړ مړ او پوس مین غوندې مسلمان په کار دی چې کوم طرف ته راکاږي نو ځي دا یخنی لرګی دی ځیګ بېږي دې سره څه کېږي په خپله خبره وي ټینګ دی بله نه مني هغه مني داسې مسلمان مونږ منم چې کوم طرف ته د قارغه مثالي سیلی رااله کارغه دی یو طرف ته روان و بل طرف ته وړی زه دې طرف ته زما کار دی دې چې کوم طرف ته ځي نو دې په دغه کې مې پایده ده دغه مسلمان وي نو ما یې معاهد او مستامین یو سره لو شوی دی دویم قسم هغه دی چې هغې له امن ورکړی شوی دی دریم قسم هغه دی چې د کوم قوم سره عهد شوی دی لوزنامه شوې ده او دې لاړ د هغو سره ملګری شو نو هغه سره چې ملګری شو هغه سره لوز نو ده ته امن دی د هغه په وجه باندې چې تر څو پورې چې هغو باندې کوم ذمهواري دي هغه دې مدا کوي که دې هغه نه ادا کوي هسې ورسره ځان ملګری کړل دی راځي خپله غامیتوبونه کوي بیا ورته اجازت نشته او وروسته راځي د هغو تقسیم او د هغو حکمونه ذکر کوي الله وي
الا الذين تدون دوستان ملي سي دي كافرانو نا فلا تتخذوا منهم اولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فان تولوا كدي وارد فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا نتنا دون دوس اونيزي اعتماد به اونكي او نتنا امداد وغاري چې دی بر عزیزم په خېګړه ورازي همون بخلاصې نو خلاصې کړو پاکستانیان ازیو دی امریکا امارا دوسه چرته دشمن الله ویل دشمن دی او ته دوس دی او ته الله دشمن ته دا الله دشمن دا خپل دشمن دا دوس وی دومره به وقفه شي انو 71 کیو که 75 کو سنس شي بنگال جتلو نو پای کی وی امریکی بیړې را روانه ده را روانه ده را روانه ده رازی رازی را روانه ده اجر ته په ول کې ختیوا نو جراد لا رات لا نو ته دا ول نه نو بنگال تلې بیا اعتماد به نه کې الله وی امدادی به نه نیسی دا خیالونه کې چې دا په سخته کې مال راځي ا کس پوښی چې دې لري سخت نه وته بیا بازار را رسي چې به اعتماد را باندې نشي الا الذين يصلون الى قوم مگر خلق چې یوزي شو دا قوم سره بینکم چې تاسو په منځ کې و بینهم دا و په منځ کې میثاق لوزي د جنگ نه کولو میثاق لوزي چې جنگ بنه کو دا قوم دا قبیله لاړه دا وسره ورګری شو نو هغه ته به مسنه وای نبی علیہ الصلات والسلام چې په حدیبی کې صلح وکړه نو په صلح کې دا ولي کړی شو چې کوم قبایل د عربو دي دا د قریشو سره مرګری کیږي نو مرګری کیږي او سره مرګری کیږي او کوم چې زمون سره مرګری کیږي نو زمون سره ای کوم قبایل چې د قریشو سره لاړل نو دا هغه سره په سوره نامه کې داخل شو او کوم چې د مسلمانانو سره لاړل نو هغه په سوره نامه د مسلمانانو کې داخل شول او شو داسي الله اسباب جوړول ځکه چې هغه داسي شرطونه یې خو پارتیم کې چې په ظاهر کې د شکسو الله پویدو په دی باندې نبی رسول الله والسلام سره اولیګل وای کوم چې زمونږ نه مسلمان چې نو هغه تاسو مونږ ته راوپس کوي که تاسو نه نعوذ بالله کافر شو راغی نو مونږ منه واپس کوو نبی رسول الله وی سیده خو خزی به نه باری خزو خو کوم راغی دا ما واپس کوي دا ځکه کمزور مخلوق دی چې دورې رډه بولور کې خپل ارزه پریری انو الله ودا تینا مستثنا کی او شول دازی دغلی کلو شو آلی گل بخپلا غو مات کلو بکر یو قبیله و خزعا یو قبیله و بکر قبیله و لگه در قریش و سره مکی و لگه سره سو کلو دا او سره برگری شو پا هر نامه که او خزعا قبیله چو از دا مسلمانان و سره برگری شو دا بکر دا خزعا دشمنی و دا شپی بکر قبیله و خزعا قبیلی باندې حمله کوله او قریشو الکان تیار کړل د مکی والو او اوسوغه غوله اصلي ورکړه چې لاشي پټ لاړ شي او دوی مرسته وکړي ا خبره الله کار کړه کله چې دوی سره زیاتې وشو خزعا سره عمرو بن خزاعی چې و دې راغې نبی له سلام جماعت کړه شو او اشعاری ویل نبی له صلوات والسلام ته ویل قتلونا رکعا وسجدا مونږی پر کو پسې د پهارت کې رسکل قتل کړو پانسور حدا کلا زمونږ امدادو ک الله رتا تا اده تو اوږي او وا وضع عباد الله یاتو ک مدد دا الله په دیغان تواضع ک چې زمونږ امداد لره ورسي جوړا شي نبی له صلوات والسلام دی خبر شو نبی له صلوات والسلام سپک د جماعت نه پاسې او در ډیر حسین نبی علیہ السلام حدیث کی راضی ہے جر رضا خپل صادر ځان پس راخل ورسو صادر سمولو تم نبی علیہ السلام جوړلو چې د مسلمانانو سره ظلم مزیاتې وشو نن مسلمان څنګه په دوغ په ود دې ای مونږ ته اکل شپ لګې وي مونږ ته ځان له مسلې دي آل برنه کې بس کیږي ادي خپل غم کې مونږ بخبر دا اور به تا ته نیو ورځ لګي ستا نور او خوته ستا بچی ته بم لګي تا پسې بم درځي نو بیا به بل ویږي زکه وزن له نو ته مسلمان نشوي نبی علیہ السلام مسلمانان غو بچان دی ویجو سی دی او چې کله دا په سر درد دی نو ټول بدن به حالې څنګه وی جازان له خلک دی خپل کار بکی زمون او په امداد کې مونږ ته ضرورت نشته
داړه مې نبی عليه الصلاة والسلام بار ود او وي الله دې زما امدادونه کی کنن زستا امدادونه کوم عمره. او نبی عليه الصلاة والسلام تیارې د پاتې د مکی د هغه تیارې وو. او نبی عليه الصلاة والسلام دا اراده وکړه چې په مکه باندې حمله کوي. ولې ځکه دې خلکو په خپله خپل لوز مات کو، چې لوز مات کو نو الله یوس حالات دیو په خپله د جنگ جوړ کړل. او جاءوکم حصرت صدورهم، یا راشي تاسو ته او تنګ شوي زړونه دیو، ای یقاتلوکم چې جنگ تاسو سره وکړي، او یقاتلو قومهم یا جنگ وکړي د خپل قوم سره. څه مطلب؟ دیو رانه جیرو را زمونه په کلار ژه مونږ نه تاسو سره ودرېږو چې د خپل قوم مخالفت کې جنگ وکړو، او نه د خپل قوم سره ودرېږو. مونږ دواړو کې کار نه لرو، تاسو پوه شئ هغو پوه شئ، که مونږ هم پکې ولیدلو نو چې څه سزا هغو ده نو هغه به زموږ وي. الله وایي د دیو نه غلي شئ، ځکه دیو شیخ پرید ده لري، نو چې غلي ناست دي نو تاسو یې په زوره مه راپاڅوئ. او چې کله دیو مخالفت وکړو الله حکم دا غي ذکر کوي، ولو شاء الله حکمت او علت ذکر کوي چې دا خلک مچېړي چې کوم نه تاسو سره ودرېږي او نه د کافرانو سره ودرېږي. ولې؟ مثال دې چینیانو دی، ولو شاء الله لسلطهم علیکم، خوښه وای د الله نو مسلط کړي به په تاسو باندې، ولقاتلوکم جنګ مې کړی تاسو سره، خو الله دیو په زړونو کې اچول دي، الله دې بوج دي لکړي دي، دوی موږ د یو سره تنګ شوي دي، د یو سره نه مرګري کېږي. په ان یعتزلوکم که دوی په ډډه راځي په لم یقاتلوکم او جنگ یې ونه کو، وعلق الیکم السلام او پیش کړه تاسو ته سوله، فما جعل الله لکم علیهم سبیلا، نه د رسول الله ستاسو لپاره په هغو باندې څه لار د ملامتیا یا د جنګ. الله وایي دوی باندې بیا جنګ مه مسلط کوئ، په کلاره ناست دي نو تاسو هم په کلاره کېنئ. چین کافر دی، مونږ ورته څه مونږ ته څه نه وي، مونږ ورته څه نه وي. او بل چې دی نو هغه هم دقه شی دی، هندو، خو هغه خوځي او ارامیتوبونه کوي. نو الله وایي په کلاره دې مه کېنئ، جهاد ورسره کوئ. ستجدونا غرین یریدونا، زر دی چې بیا ومای نور چې هو اراده کوي دی وایي امنو کوم چې بچ کی ځان ستاسو نه، چې بچ کی ځان ستاسو نه، ویامنو قومهم او بچ کی ځان قومهم د خپل قوم نه. دا دویم قسم ده، دا بعینی هغه مخینی په شان دی په صورت کې، خو په حقیقت کې جدا دی. مخکې څه وو چې تنګ شوي دي، نه ستاسو سره ملګري کېږي او نه د چا سره ملګري کېږي کافرانو سره. نو دلته بیا دې ته څه ضرورت وو؟ خبره پوهېږي، مخکې ویلي دي او جاءوکم حصرت صدورهم او یقاتلوکم او یقاتلو قومهم، او وروسته را ذکر کوي ستجدون آخرین یریدون ان یأمنوکم ویأمن قومهم، چې امن واخلي د ستاسو نه، امن واخلي د چا نه، د خپل قوم نه. بیا عینیه مخکې نه شي شو کنه شو پراغ دی، پراغ به څنګه دی؟ دا مخکینی دا زیدی چې دیو بالکل د جنگ نه تنگ شوی دی، یو سیر تشوی دی. او دا دویم قسم چی دی؟ نو دیو چل کئی دلته د مسلمانانو سره، دا چل کئی چې مسلمانانو لراشی نو کلمه وی منظوره کئی، اول تا چه کافرانو لراشی نو کافرانو مرست تعاون کئی، دام کئی چې دلته د مسلمان سره ناست تپاست و رشته تعلق ساتی، او هلته پټ زیو د کافر د مسلمان راز هلته وړي، د مسلمانانو په خلاف باندې دلته چاندي ورکوي، هغو ته رو ګودر ښیي او هغو تیزوي. دا جدا دي، دیو ته دغه امن نشته، هغو ته وایي تاسو څه مه وایي. او دیو کې دا چل دی چې دیو لری بری ته ګوري، یا ورسري څه دي لری بری ته ګوري. که چېرته د مسلمانانو غلبه شي نو دیو ځان په اسلام باندې بچ کوي، په ظاهره په خوله باندې، دننه په زړه کې کافران دي، منافقان دي. دیو کوشش کوي چې مسلمانانو برای نو مسلمانانو سره ودرېږي، او چې کله پوه شي چې اوس د کافرانو غلبه ده، د ټیم کې زور د کافرانو دی، نو دی بیا هسې اټه شي خپل کبر ښکاره کړي. نو دیو دپاره حکم رستو ذکر کوي، ستجدون آخرین، زر ده چې بیا مومی نور یریدون، غواړي دیو ایامنوکم چې ځان بچ کړي ستاسو نه، ویامنو قومهم او امن واخلي د خپل قوم نه. كلما ردوا الى الفتنه،
کله چې راو بلل شي دی شرک ته معالم التنزیل معنا کوي دا معنا رد الى الشرك او دا معنا ده رجعوا وعادوا الى الشرك كلما ردوا کله چې دی والله ردوا الى الفتنه واپس غړي شي شرک ته ورګزو بیا نو نه وزي دی پای کی ته شرک او کفر په کار کې بیا مخکې مخکې چې کله دیو موقع بیا مومي د خپل شرک او د کفر نو پای کې کوي نه کې شرک او کفر کوي نه دیو سره کوم دی په الم یا د زینو کوم کدیو په ډاډه نشو الله استا سنا و یلقو الیکم السلام او پیش نه کړ تاسو ته سنا و یا کوفو ایدیهم ابان دین کړ خپل الله سنا د فساد نه په حضور نو ني سيدي ولرا وقتلوم او ملکه دی ولرا حيث ثقبتموم کوم ځای کې چې بیا مندل فی الحل والحرام حيث ثقبتموم سم الله دا چې په ارز کې بیا مندو په حرم کې بیا مندو او قدام په زمینه هل کې بیا مندو الله وی بیا په دې باندې اسرم کوي بلکې دې مړ کوي دا قوم بعضی ذکر کوي چې دین مراد کوم خلکو دا خلکو چې دیو د کوفر مرسته کوله او دا مخکینی هغه خلکو چې دیو د مسلمانانو وو حقیقت کې مسلمانان خو دیو د چا سره ناسو د کافرانو سره ناسو نو چې کله به د کافرانو لاخر تللو د مجبورۍ نه دیو به د کافرانو سره تلل ولې که نه تلل نو هغه مته خالي کونو معلومیږي دا تاسو جاسوسانو زمونږ منځ کې ناسي نو د مجبورۍ په حالت کې دیو د کافرانو سره به او بدر کې هم داسې وشو نبی علیه الصلاة والسلام ویلی عباس چې بیا موندو نو وج نه به نه په سرین کې دی به غریبتار کوي را به ولی ځکه دی مسلمان شوی و بعضې مو په سرین وي مخکې نبی علیه الصلاة والسلام په مشوره باندې دی هلته پرېښی و به یو قول دارې چې دی نبی علیه الصلاة والسلام هلته پرېښی و چې ته لا راځه مه د هغه ځای احوال مونږ ته معلومات کوي چې دوی څه کار کوي بیا مونږ ته زموږ سړی چې درشي هغه ته بیانوه ده به دا کار کو نبی علیه الصلاة والسلام ویل دا مړ کوی مه دا ونیسئ دویم دا چې مسلمان شوي نه و بعضې مو په سرین وي خو نبی علیه الصلاة والسلام ویل دا ونیسئ دا مه مړ کوی ځکه چې دی په مجبورۍ په حالت کې هلته و مجبورۍ حالت کې ځان سره په زور دي ور روان کړی و دی جنگ له او چې راغی نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته وی قیدیانو کې یو صحابي نیولې و او ټولو نه کمزور صحابي و د بدن نه نبی علیه الصلاة والسلام ته تپوس کوي چې دا دومره دنګ قد والا مضبوط سړی دی څنګه ونیو ویده الله رسوله دوه کسان راله وی تړلو کلک او مالی راکو چې دا اوس بوځی نبی علیه الصلاة والسلام وی دا فرشتې وی دواړه چې دا یې ونیو سړی په شکل راغلی دی یې ونیو وی تړو تا له در کو تار اوس نبی علیه الصلاة والسلام وی فدیه ورکړه خپل به ورکه او د خپل راره به ورکه وی ما سره هیڅ نشته زما ته زما وراره زما هغه به هم ته ورکه نبی علیه الصلاة والسلام ته وی نبی علیه الصلاة والسلام تا سره څه نشته سبا د جمعې ورځ وه ستا نمبر د اوښ حلالولو هلته د هغو نه دومره غټه ډوډۍ کوله د دې وخت معاهد دی چې کله د دې زمانې معاهد چې کله مشرکي او بریلی مبتدعی نو د ده به په کال کې دوه درې غټ سنګان او غټ خیرات و دیګونه وی او په جومات کې به هم پیسې لګوي او هر کار کې به دی مخکې مخکې چې معاهد شي نو بیا ځان له د میږي نه مالي اخلي او د ورګې نه روغ وباسي بیا به کې څه نه شي مونږ سره کم لري مونږ ځان نه لري به وایي د ډوډۍ نه میلاویږي ورته وایي دا چل کول غواړي او دا چل کول غواړي دی بیا داسې سخت شي ځکه مخکې پیسې ځای نه نیو نو شیطان ورته وی لګوه بچیا زه ته میرا سواله او روس ته د یو پیسې ډیر غټ کار کوي نو شیطان وی ونه لګي غره وای دا ضرورتونه خپل نی کور کې دی بچی نه ار دی او ای بابا دا غره ولې غ خرچا سبو کې دی اړ یعنی نه ملاوي کاروبار نشته دی نو ته بس کې کو نورم د حالات خراب شي د بار د بس اقامه روانه ده کپیلم غاړي دا قصې ورته مخې مخې ته کې شیطان دیو جن حدیث کی راضی کله چې بنده د خیر او د نیکی اراده په زړه کې راشي حدیث کې راځي چې تلوار پاغې وږي ځکه شیطان وی وی کته صدقه کله کې نو دل تلوار په وګاو کنه کې نو زوی اب تعولک 70 بابل
من الفخر زبد فخر د غربت اویا دروازې ته کولا هو اویا کارونه به یو خبر خو خوار خوار د توخیم دغه نه ني انمګړې پروت ته هغه دغه دې بیمار دې ال د کلی کې دا چل لري ځکه کی الګ سبق په انستیټیوټ کې وای هغه ځکه کی مریض پر دې بس سل او زر قصې و تر مخې ته کی ته بیا هغه ته سوچ کې روز ته سوچ کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه ته وای وی تا سره نشته ری وای نه وی ته چې راتلی تا چې اومی پزر له پیسې ورکړي او تاسو دواړه په شریکه په کور کې خخې کړي پټي پته نه لګي جنگ دی او په جنگ کې غازی مړی کیږي که زه چرته مړ شم نو ته به دی باندې خپلا او د بچو گزاره کې زه کوئی دغه ټیم کې عباس رضی الله تعالی عنہ کلمه ویل اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد عبد و رسول وی دا ته یقیني ده الله رسولي زګه دغه ټیم کې یوسف نو موږ دروازه بند کړوا او ما او خزو خاونو او د شپه وا امو مزه یو کنه سو پیسې مګه خخې کړې دا خبر او ته ما کړو دا تا د چا وی دی او ته بری نه دا خبر را لګره وی دغه ټیم کې دی مسلمان شه یو ول عالم د تاریخ ولو خبرې دي دواړه صحیح کړي شي ستجدون اخرین خو دواړه به څنګه صحیح شي تراس بگی رازی زی زولے دا دوانا سنگ سیگی سیگی جی دا چی اگر ٹیم کی مومینو خو ایمان اظہار نو گڑے نو اسلام چی امن چا لورکی خو چی اسلام اظہارو کی گنا نو اگل دائی او دا اگر ٹیم کی اسلام اظہار دنو گڑے کلے چی دیر آگے گریبتار شو چی دیانو گر آگے او اسلام قرار اظہارو کو نفکارا شو گنا پولو خلقو تا چی مسلمان شو او ملک کی او اسلام قرارانو روز تو قرار شو دوالا ڈکیری کل ما ردو اللہ وی وقت نوم حیث و ثقیب تموم اللہ وی ملکی دیو لگا کم سے کم جی بیا مندو پا زمین حل کم بیا مندو پا زمین حرم کم بیا مندو بیا پی اسرا مکوی اللہ وی زکتا دا سی اناکار قوم دی چی دیو موقی تا گوری او بری تا گوری و اولائی کم جعلنا لکم علیہم سلطان مبین اللہ وی دا خلق جی دی گرزو اللہ مستاو دا پارا پا دیو باندی سلطان مبین غلبہ کرا یا سلطان مبین دلیل و حجت کرا دیو په قتل باندې زګه ده دې ته زنديق وي دا مخ کې منافق دغه منافق ته اوس زنديق وي زنديق او دا افغانستان کې دې ته سروریان بویلي سروریان دیو روس څنګه راوستو یو ملک کافر ادم مداخلت کی چې په عمل کې ځان لا یو انجوز پیدا کی یو پارٹی او یو ډرا پیدا کی هغه په مختلفو طریقو سره کار کوي کله قتلونه کوي امن خرابوي کله معیشت مل خرابوي په عمل کې او کله د خلکو عقیدی په ستاره طریقه خرابوي مختلفو طریقو کار کوي نو چې دا کار کوي کی یو ډله ځان لا مضبوطه کی نو هغه عمل ته یو سره ازا نیم زموږ ملګری دي نو چې هغه حمله کوي نو نیم متخپل رور رور طبقه ته ودرېږي پلار دوی ته ودرېږي نو بیا سړی ګټه کولی شي نشي کولی دغه چل سروریانو به کوو د تاجودو بانګونه به وي کول بډي به والی وي او تسبیح به سره ناس کی وي ټک پټک موټر غټه دومره دومره ګیری پریخي وي او چې کله غم خادی به د ټولو نه مخکې په غم خادی کې به هغه ولاړو چې بل به 100 روپۍ ورکولی نو ته به 5000 ورکولی ځکه طرف نه خو پیسې راتلی غوله نو خلکو به یې ګوره دومره دینداره دی چې په لمنې مونځ کېږي پاک ته دې شکل ته ګوره پاکه پرشته ده ښکلې ږیره ده او ګوره بډې والي د شپې تاجودو بانګونه هم کوي تاجود نه قضا کوي تلاوت ته به ناسو خلکو پې د دینداره اعتماد وکړو په حقیقت کې دیو روس تلار امواروله په دې شکل باندې خلکو زړونه واغیستل خلک یې ځان سره ملګري کړل چې چا به یې خلاف خبره وکړه چې دلا د کوم ځای نه مال لازي د امریکې چوپ چوپ دا خبره ونه کړي دا خوله یې دوالو تا بزرګ ته ګوره نیک سړی دی پاک سبا څومره د شپې تهجودو ته پاسي هر ټیم تلاوت او تسبیح په لاس کېږي ته دا خبرې کې نو یو به ورته خامخا مخې ته ودرېد نو زه به غلی شم چې رښتیا داسې دی نو یې دې ته وګوره نه مونځ دی نه روژه ده سوټي بوټي ته ګوره داسې پاک سړي پسې خبرې کوي یو شلو به وخوړه هغه یو خبره غلی شوه چې خلکو کې اعتماد پیدا کړو نو هغوی اوس راځئ روز ته اوس راځه او کار یې ورسره مخکې دا خلک یې څنګه پیدا کړ یو طرف ته د عام خلک یې په دې چل والل
بل طرف ته خلک به دې چل باندې وال چې تاسو له پولونو جوړو خیراتي سکولونو دله جوړو او تعلیمونه بدل درکو کتابونه و پری کاته کی راځي په کتابونو کې دینه قران من نه ویستو لکه زمو ملکی هم استلو سورې ان پالا او شجنه تي استلو الله دې د دین زیات رحم کی بیا الله رحم کو زه خلک پازې د بیا وې د لازمې شي بګي ازګه د عربی او د اسلامیاتو په ځای باندې هغه قابل جرنیل مخکې چې ډیر شو یې مل ما یا جنگ مسلط کړو نو هغه ولګي دوی دې په ځای باندې ثقافت پکار دی عربي چا ویلې غونې لږ چلو شو ثقافت د ډم ټکور او د ډانس طریقې زده کول پکار دي دا مې علم دی نو هغه به سهار وختي د اسلامیاتو او د عربی پیرن دا یې نه ختم کړو استادانو او هغه په ځای باندې میوزک لګولې په سکولونو کې به غاری وکی دي چې کچا نه شو کولې پښتنو وړو دا چل نه ورته نو هغه سره دا چل کو نو ال دې بدا تعلیمونه مفت کول خلکو دا هم مزيدي تعلیم ځان لګو او خرچه پرابانی نور خلک کوي او په هاشټلو کې به جنکي والا کانو سیدل ګډانو غوخي به نور کولې شراب به نور کول سره ابه اوس کې مزبو په یو بل باندې بورل بیا یې نه خور په جنه نه مور په جنه نه دا که شه زمول تر راغلې ازم په ملکونو کې کوشش کی زیاتر پری پاړی لا غربت دینو پاو پسی پسی شي وی او کته غوډی ته وچی دته موږ کینه جو پاسا جو پاسا ازم زمو ملګری دي او څه کولې نشي په پنجری کې بند چرګان دي چې زو زره کو نه زره کولې چې خدا بر خلق رانه ګټو کې پټي اونو کې پټي اخ وا تختی دی خوا تختی یو بل مل لا او گزار را باندې هم کوي خو وس مونږ نشي راځي دوی سره څه چلو نه کول غواړي مختلفو طریقو سره داود گمراه کولو د پاره طریقې جوړې کړې دي الله وی او اولایکم جعلنا لکم علیهم سلطانا مبینا الله وی دیو د قتل د وجلو د پاره مونږ ګرځول له ساو د پاره د نه خاره دیو د کافرو کار کوي کافرو د پاره مهنت کوي او داود خوشاله ورو د پاره او داود سیړي د پاره لګیا دي داود د پاره جاسوسي کوي نو د کافرو جاسوس د دشمن جاسوس الله یو فردي الا الذين يصلون الى قوم اگر خلق کیوزی شو اقوم سرا بینکم استاذو بمنز کی و بینهم او داو بمنز کی میثاق لوزی دی جنگ نکولو او جاوکم یا رالل تاسو تا حصر صدورم بند شوی دی سیدی دی مانا زدور دیو ای قاتلوکم چی جنگو کی تاسو سرا او یقاتلو قومهم یا جنگو کی دی خپل قوم سرا ستاسو سرا ودریگی ولو شاء الله که الله غفتی لسلطهم مسلط کړي به دي و پتا سو باندې فلقاتلو کوم جنگ به کړه تاسو سره اینه تاسو لو کوم هغه دیو پډړ شو تاسو نه فلم یقاتلو کوم او جنگ نه کو تاسو سره والق الیکم السلام او به شي کړه تاسو ته سودا ما جعل الله ان نذكر ذولی الله لكم سوا ظفارا علیم باو باندې سبیل انسلار جنگ به سره نه کوي چې تاسو سره جنگ نه کینو کوي خو چې تاسو ته غریږي نو الله بیا او ته غلی کیږي ما اندوان بیا ورته اوره غزه پلان کیته مې زه پلان کیته پلان کی پلان کیته ما یا وای مو ټول جواب مې سړی له چې خله یو ظلم ماته کی نو هغه بیا دې طرف ته نو ګوري چې سړی بینی نو بل لار باندې منډوي اے ما له چې خله والو نو هغه هغه دې بل ورته زړه ډبولې ما وای ام دې مو ام مو ټول جواب دیږي کله به ورکه مو ټول جواب ولا یو ظلم ورکا چې ټول عمر لا یا ساتي دی به بیا خپل نو سو کول وسو تا وصیت کې چې ګوره دی طرف ته چته نو پاکستان طرف ته نو ګوري چې دی غته ته ګوري او نظرم راځي نو مخ ته دی تر ته وړي دي تختې بل طرف ته او یو رګه مونږه بابا تا او ا بیبي ته به وایو چې دی دا څه کې په گزارو نه گئی ستا چې نه مړه الله دې ایمان درکړل الله در په کې دا قوت اچولې اولی وته دا کې دل دټې کوه ما تا جرنیل آرڈر نشته دی دا الله آرڈر ده دی کنه او جرنیل تکل نیولې سزا وار کړي ته میجر یو کرنلی په بارډر باندې نو چې هغه یو گزار کوي نو ته نیمه ته نه وځه خیر دا بیا به جرنیل ما پیو واړی جره سړې پوشه نه او بیا به دا سینه کوي زه به ولا سزا وار کوم اول دا غلطی وکړه دا ما آرڈر ته انتظار نه وکړي نو دې جال د بیړې ورته ورځ تپوس کوم وزیر اعظم صاحب نه وزیر اعظم خداګا بلګری اګل دا وی چې ته به گزار وګا ابو ته تیر درست شګره او چې ګوره مخه در باندې وینو شاو تا وګوره چې خوګیږي نه که خوګیږي نو لږ به خوګیږي
دا ستجدون آخرین زرده چه بیامو من نوری و ریدونا اراده که دیو ایامنو کم چه زان بد کستاسونا و یامنو قومم او زان بد که دخبل قومنا کل ما ردو الی الفتنه دی کلا چه دیو و پس گلشی شرک و کفر دا اور که سو بیانو نوزی پا شرک و کفر گی پا ایلم یاد زنو کم کدیو جودا پدر نشو استاسونا و یون کوئی لیکم السلام او پیشی نکلا تاسو دا سولا و یکو فوائی دیو اب باندې نکړ خپل لاسونه په خوځوم غونې سيدي ولرا وخت نو مړه کوي ولرا حيث ثقبتم چار زم چې بیا مند په حرم کې بیا مند او په زمينه هل کې بیا مند و اولایکم بیا به دا نه ګوري ورګه زه په مانځ باندې مند سو ته سیم روزه ده او دا به نه ګوري چې زه په جمعات کې چې هغه دی ولي نو ته ولي صبر کې ها ته په دې خیال ساتي چې جمعات باندې به گزار نه کې تب اپا اشور الورم کی دا عزت مند و ٹیمونو کی احتیاط کے خجاغت بانی گزار کو سور بقرہ کی تیر شیو گنا چی دیو جنگ شورو گو تاسو بیا اثر پی مکوئی اولائی کم جعلنا لکم دا خلق جدی رضو اللہ مم لکم ستاسو پر علیم پدیو باندی سلطانم مبین غلب خارا ایا دلیل خارا دا بودو جو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الی من تاسو راغوی کی تلور د جنت اولو او جا اوکم او یارا شتاس تا حسر صدورهم تمشوی سینه داوی ایو قادلو کم جیو جنگی ساس سرا او یو قادلو قومهم یو جنگی اخر قوم سرا ولو شاء الله کجر خوش اوید اللہ لسلطو هم علیکم نخام خام سلط کریو بتا سمانی فلا قاتلو کم جی جنگو بستا سرا فا اینی اعتدلو کم پس دیو پڑڑا شستا سنا فلا پس کجر دیو پڑڑا شستا سرا فلم يقاتلوكم